خپل ټولنیز اړخ په اعتماد سره وپلتي او د کورنۍ او ملګرو سره د اړیکو له ګټو څخه خوند واخلي. اړیکې رامنځته کړي او خپل ځان آنلاین څرګند کړي. خپل ځان وساتئ. کله چې تاسو برېښنالیک واستوئ، د ټولنیزو رسنیو خدمتونه وکاروئ، نیټه و بلاګ یا آنلاین ویډیو لوبې وکړي. خپل اصلي یا بشپړ نوم مه کاروئ. خپل پاسوردونه او پاسکودونه خوندي کړي. آنلاین له حده ډېر شریک مه کوئ. خپل هویت او موقعیت خوندي کړي. د ځای خدمتونه غیر فعال کړي او د چک کولو څخه ډډه وکړي. په رښتیني ژوند کې د یو چا سره د لیدلو په وخت کې ډېر احتیاط وکړي. د بل چا معلومات یا عکسونه د دوی له اجازې پرته مه شریکوئ.